بسم الله الرحمن الرحيم زاهد اترمانو كي يبرا بيها ساوش مزا زرما نن دلتا بجن سانس پورس کمپلیس كي زي موجوده مو دا دلتا تاسمين دا سوئي بول دا سوئي بول جري دا وامل اشتباته با حكومت كي نوشيو بيا دهريك انصاب با حكومت كي دا رنويت شو دا دي چري اصال نو دا دي فنش نوشو نو نن 25 جون دو د ګرمه دای چې د سازاد ګرمي او خلک چې د سخت ګرمه د لاسه پریشان خو زر واړو ناغي دوبو کوشش کی چې وګړه ناشي چې د ګودر د لار شي جردا لختي د لار شي نو دا اوس تاسو نه دا چې دلته جنرال ساس پر سپکس مردان دی او او د وړو د خوشاله او د هغه په مخ باندې چې کوم خوشالي دا یا خایست یا تاسو یې اور یو کس یې وړو کې لګیا دی هغه لوګو نمازادي او به انځای کوي موږ هم د وړو راوستي او وړو را خایست چې هغه دلته او به انځای کوي تاسو یې دا یقینا دا ګراوام د سر پاتې دی او د پی ټی آی سره کوم دا څو ټول مردان دي نو چې دا کار یې ستایشتي او د دنیا وړاندې د ترازی اوس کو شو کې د ساري لس بجې دي او دا چې کله د درې بجې شي د دې د بیا کله قدم لګې دوه دي نو موږ دا فاش بیا تاسو سره مو کوم کوم ویډیو دی نو کوم کوم د واړه کوم لګې ځاکی تاسو ته موږ او خو امین سره ان شاء الله امین بتا سره اوس یو ګوند د چکم ارګناز کمیټه دا او افسران دي دا غي موږ تاسو شاملو چې له دې د دې وګور سپایله لپاره کم کم دا چې دې هغه استعمالي کم کم لوازمات چې هغه هغه استعمالي دا چې یو ګوند دا تاسو ګورې دا دې بل دا واحد او په مردان کې یو ګوند چې دې دا بچاو لپاره کم شټ دي شټ زوم تاسو ګورې دا خسته شو دا د فینیشینګ دا د پی ټی حکومت کې شو دا د ابتدا چې دا د موسن مردان صاحب کو بیا نا امیر حیدر خان کی دا د دې چې پتا کړو او دا مې یو دا د چېرې حیدر خان یقینا د مردان د تعمیر تر کې او په خوشاله کې له همرول او تاسو یې سپورت کمپلیکس په دا کې نو ان شاء الله تاسو ته دا د مردان پروگرام دس کله نو شروع کول دي چې واړه انځای کوي او یقینا دوی هم روان دي نو واړه داسې مقامات ګوري ټوله سپارت ګوري چې هغه کې راځي انجایمنت دي موږ سره اوسې انشاء الله موږ به تاسو سره دې حوالې سم نور هم چې به موږ شي شیر کوو تاسو وګوره دا ښایستا هغه دي دا ګور صاف قانون لګیا دی راکي دا انسټرکشنز دي دا انځای کې هغه رسد او دا ریټ کې ما وخت تیر کړی دلته په کوچینګ باندې چونکې بیا کومې پروموشن یې وشوې نو په هغې کې بیا ته په کیټیګر کوچ باندې رالو او چونکې زما سره ایکسپیرینس نه دی کوم ما ته په حواله سره دلته پتا اچي او زمونږ فیسیلیټیز به دا وو چې دلته مونږ جامګي سټارټ نه اول کمیس پر تو چپړې وې موږ ته بیا به نه رمو لګو خو زه خپل دا وګوره ما مخکې مې روز بیا مې ما زما مردان کسه دا درپاس دی چې کم سے کم تاسو راځي دې دې کې قانون دی یا څه دغه په لوکو وې داسې ځکه تاسو راشي په کپړو چپړو کې لامبې دا غې نه تارو نه وځي داسې دا غې نه ګندګي پلاويږي ا تارو دغه لاندې مشوران ته ورشي مشینان جام شي هغه ته ا مشینان جام شي تر بیا کار بکی بیا وګونوږي او وو بیا سره ټول خراب شي داسې موږ ته دا بار بار هدایت کوو چې کم سے کم تاسو کمیس پر ټوک چپړې دا بند دی شو تاسو ست د جس کې وچرا ته خو تاسو وی چر دل تا د وړو لپاره کوم لوازمات دي کوم انسټرکشن دي هغه فالو کوي او چې ګرمي دا سیزن هم شروع شو سونه واړه راځي د مردان سونه خلک سونه واړه انځای کی اس ډیلی ډیلی خو کم سے کم دا 4.5 پورې خدا رسیدي شو هغه سر چې بیا لګي وګورنګ واړي نو بیا موږ ته کوشش دای چې
وبډیر زیات بدرې فټه موږ بخته تکو هغه کې بیا موږ کلورین واچو کلورین سره بیا صفایي کو داغې نه بعد بیا نورې اوبه ته راپری دي د سر اوبه لګي خیم شي دره قدر هم صفا شي چونکه مخکې د دې دغه چې د دې مینټیننس لپاره چونکه حکومت هم د وخت کرایسس شکار دی د دې مینټیننس افیس صرف څه طریقه کار دی څه کوي د دې مینټیننس خو موږ دا کو چې دا لاندې کوم سره دا دغه د دې نکاسي سیستم دی اگر موږ روان کړی هغه طرف چې کیای فلټریشن خراب دی هغه بیا تا خانه مې اوبو سره دغه شی وډه کشي و موږ دا درخواست بیا حکومت ته کړو درخواستونه هم کړی دي بیا هم کوم دی دا فلټریشن سیستم موږ صحیح شروع دا وګورم نور هم دغه شی او موږ بیا هم کوشش کوو ځان دی یو ماشين واخلو پای په هغه شته دی یو ماشين دام به والو ان شاء الله چې کوم ټیوبل لا کوم خپل خټه خور رولي دا هم دی سره ان شاء الله بیا نه افیسر بار ملکونو کې چې څونه داسې پراجیکټ دي نو هغه په کنټریبیوشن باندې چلیږي خلک د هغې ټکټ دي که هغه امریکا ده او که هغه په یورپ دی د هغې 10 روپۍ یا لکه 10 ډالر یا 15 ډالر د هغې ټکټ دي آیا د دې لپاره سپیسیفک ټکټ پکار دی چې د دې مینټیننس وشي نو فی الحال دا ټکټ روان دی تقریبا د 2013 روپۍ دی هغه وخت دا روان دی 100 روپۍ دی 100 روپۍ داسې وا شوې مرې چې تم جو 100 روپۍ را کړې پای کې تم سر گزارا کړې پر 100 روپۍ کې سر گزارې هم کړې بیا وو او دیا او ان شاء الله زمو خیال ممبرشپ تم دا سیزن ختم شي یا د اختر نه بعد کوشش کوو یا د بل سیزن کې ممبرشپ پي ان شاء الله دا غي په دې دي زما تم کارم سٹارټ کړې کنسټرکشن الته په باقاعده شاور اخلي واش زمو نن بوتا وې نه پي او بیا ممبرشپ مخ کولې کارت د ګوري ګټه پر طریقې سره برابر دي او دلته چې افسپ دام وای چې د ځلین تنظیم یا سټي ګورنمنت هغه دیوالی سره 57 کې د لوبډا ډایریکټ اف سپورټس والی سره بالکل بالکل جی هغه کرول تاون کې ابو لو زم راغلو چې ته د دې دوبه د هغ مسله ده موږ ته درخواست کړی چې کوم د دیوالو نه دې کې هغه نه مونږ دغه ولاګې کړی ان شاء الله کار به کوو دا هدایت هر سړي برابر کړی دی نو ویلې جو مخکې موږ لګې کوشش کوو راته بدل کړی ډېر مهرباني دا افیس صاحب چې د کیرټیکر دی د دې سمنګ پول او یقینا د دې سمنګ پول خاص سره د دې د ټیم ورک نتیجه را ان شاء الله موږ تاسو وخت تر وخت تاسو سره د سمنګ پول او مردان حوالے سره سپورټس اکټیویټی دي موږ تاسو شرکو د دمه هدا ترمانو تی لور کی جات د الله په امان